السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ د خیر سره راځو ایم ایس ورډ په لوري باندې ایم ایس ایکسل په لوري باندې نن تاسو ته درښیم په ایم ایس ایکسل کې ایم ایس ایکسل به خلاص کړو د فلټر پر برابر باندې نن د فلټر پر برابر باندې بیان دی زموږ تاسو چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په فلټر کې کار وکړو رابسو د خیر سره نن د فلټر په لوري باندې دا زموږ تاسو یو ساده سمپل شیټ دی ټیبل دی چې جوړ کړی مې دی و زه غواړم چې پر دې باندې فلټر اپلای کړم سلیکشن به واخلي اول دواره تاسو کولی شئ چې فلټر په ډیټا ته راسئ په ډیټا کې هم دا فلټر کولی شئ چې اپلای کړئ اور یا کولی شئ چې په هوم کې اور دغه رقم سورټ فلټر ته راسئ اور پر فلټر باندې کلیک وکړئ هم تاسو کولی شئ چې فلټر اپلای کړئ اوس راځو د خیره سره د فلټر په لوري باندې ګوره چې کوم وخت فلټر اپلای سي دا زموږ تاسو د ټیبل پر دا لوړ سر باندې دا ایرو نښانونه راوړي دلته موږ تاسو کولی شو چې د فلټر کمانډ یوزیج څنګه کولی شو اوس دلته رابسو پر دا ځای باندې به ودرېږو کلیک به وکړو فلټر باندې و زه غواړم اول دوار به در وښیم سورټ A to Z دغه کوم نمونه چې موږ لیکلي دي ګوره احمد فهیم صدام راز او دغه رقم زاهد دا نمونه چې مې لیکلي دي ګوره دی بې ترتیبه دي A B C باندې نه دي برابر زه غواړم چې اول د A لفظ چې کوم نمونه شروع کېږي هغه راوړي بیا د B ده بیا در زیډه پورې نو رابسو فلټر ته پر د ایرو نښان باندې به کلیک وکړو سورټ A to Z باندې به کلیک وکړو چې کوم وخت مې دا کلیک پر وکړي ګوره اول د A څخه شروع شو بیا دغه رقم B C ګوره د زیډه پورې او یا ته غواړئ چې مثال د زیډ څخه دې شروع شي سورټ Z to A ګوره داسې موږ تاسو کولی شو چې په اسانه طریقه سره دلته ورچینج کړو او دغه رقم راځو د خیر سره فلټر ته به راسو د فلټر کې سورټ بای کلر زه غواړم چې مثال دا کوم یلو کلر چې دي ما ته دي د یلو کلرز نمونه راښکاره کړي زه غواړم یا چې مثال د بلو کلرز نمونه ما ته صرف راښکاره کړي په کلر سره هم موږ تاسو دلته سورټ فلټر کولی شو دلته به راسو سورټ بای کلرز ته چې کوم وخت مې پر کلر باندې کلیک وکړئ یا یلو غواړئ یا بلو غواړئ یا دغه رقم ریډ پر هر کلر چې تاسو کلیک وکړئ د هغه کلر نمونه به تاسو ته په اول سر کې درته راوړي ګوره دا یلو کلر نمونه په اول سر کې تاسو ته راوړله او دغه رقم که چیرې ته وغواړئ چې مثال پر بلو کلر باندې کلیک وکړئ د بلو کلر هغه به په اول سر کې تا ته راوړي ګوره یا ته وغواړئ چې په اول سر کې زه وغواړم چې مثال ریډ کلر دې راسي ګوره په ریډ کلر باندې کلیک وکړه اول دواره ګوره په ریډ کلر یې اول راوړي یلو شاته ولاړي نو دغه رقم راځو اوس د فلټر بای کلر خو مې ووایي اوس فلټر کلر ته راځو داسې کلر دا بیا د دې دپاره دی چې صرف هغه کلر نمونه در ښکاره کوي چې کوم پر نمو باندې اپلای شوي اوس به راسو کلر بای فلټر ته به راسو چې کوم وخت یلو باندې وکړي دا نور به غایب شي صرف یلو کلر والا به ښکاره شي ګوره دلته صرف یلو کلر والا نمونه دلته ښکاره شوله نور یې پټ کلر او د برته کلیرول دپاره فارمیټ کول دپاره کلیر فلټر فرام د کسټم ګورئ چې دا څنګه کلیک پر وکړي دا هغه وخت دا کمانډ کار کوي چې کوم وخت موږ تاسې دا کمانډز اپلای کوو نو بیا دلته دا کمانډ کار شروع کوي نو کلیر فلټر چې کوم وخت موږ تاسې کلیک وکړو برته به هغه زاړه حالات ته راځي او دغه رقم راځو او سیلز ته ګوره سیلز ته راځو ګوره پر سیل باندې به کلیک وکړو زه غواړم چې در ټولو سمال ټو لارجش هغه سمال نمبرونه به اول راوړي بیا به وروسته غټ نمبر دې راوړي څنګه چې کلیک پر وکړي ګوره اول 5000 500 1000 1024 غټ نمبرونه بیا یې وروسته کړل شاته کړل یا زه غواړم چې مثال اول دواره د لارجسټ نمبر راوړي بیا د سمالسټ څنګه کلیک پر وکړي اول دواره ګوره لارج نمبر دی بیا وروسته فاینل سمال نمبر درته راوړي او دغه رقم راځو سورټ بای کلر کسټم که ته وغواړئ چې چیرې په کسټم باندې مثال دا فلټر کې هم ته کولی شئ چې کوم ګوره زه غواړم چې مثال رابسمه کسټم ته دا کوم کلر به دلته ورکړو چې سیل کلر ګوره دغه د دې سیل کوم په کسټم
کې چې دا کوم سیلونه دي د دې سیل کلر به دلته منتخب کړم چې اول دې ماته مثال بلو کلر پر ټاپ باندې راوي. ګوره دلته به پر ټاپ باندې وو اوکې به کوم څه وخت کلیک وکړو چې کوم شنه کلرونه دي هغه به ټوله پر ټاپ باندې راشي. ګوره زموږ تاسو بلو کلرز پر ټاپ باندې رالی او دغه رقم تاسو کولی شئ چې په اسانه سره سورټ کسټمز دلته هم وکړي او دلته هم کولی شئ د کسټم دلته مختلف ځایو ته کولی شئ چې کسټمز پر اپلای کړي. سم سورټ فلټر ته راسئ کسټم سورټ باندې ګوره چې کوم وخت کلیک وکړئ هم به تاسو ته دغه بوکس خلاصي. تاسو دلته هم کولی شئ چې مثال زه غواړم چې ګوره احمد دلته زه غواړم چې د احمد پر نامه باندې مې کلیک وکړئ او سیل کلر ته رالم او دلته مې ورته ولیکئ چې دا دی مثال یلو کلر باټم پای ته مکمله دی مثال احمد یلو کلر دی لاندې ولاړ شي. ګوره د احمد لاندې چې کوم یلو کلر ول هغه دا دی پای ته رالی باټم. یو منټ دا نوشا به دلته پر ودروئ را بسې دلته پر ایرو نوشا باندې به کلیک وکړو یا زه غواړم ګوره چې دا سلیکشن مې ایسته کړي صرف د احمد د نامه دې مثال ماته دغه راښکاره کړي ډیټیل څنګه مې اوکې پر وکړي دا نور به ټوله ختم سي صرف د احمد د نامه دغه به راښکاره کړي. کلیر فارمیش سیسټم باندې به کلیک وکړو او دغه رقم راځو د سیلز په برابر باندې پر سیلز باندې به کلیک وکړو فلټر ته به راسو سلیکټ ته به راسو سلیکشن به واخلو چې مثال کم زه وایم چې 5000 والا کم نمبرینګ وي هغه دې ماته راپورته کړي اپلوډ دې کړي. ګوره چې څنګه اوکې پر وکړې فهیم اور راز 5000 والا ګوره ماته راپورته کړي فلټر یې کړي کلیر فارمیټ کلیر فلټر فارم سیل او دغه رقم راځو د خیره سره دا ډیټیل به بیا سبا د خیره سره انشاءالله په بل لیکچر کې درته ووایم او ډېر اسانه دی. ایکول ډو ناټ ایکول ګریډ اینډ دین لیس دین په تېر لیکچرو کې مې درته ویلي خو بیا به هم د خیره سره پر روان لیکچر کې درته بیان کړم او دغه رقم راځو د خیره سره که چیرې ته وغواړې چې صرف ګوره دا نمونه موږ تاسو ته ټوله ښکاره کوي. اول د واره سلیکشن به جن ایسته کوي او درته سلیکشن چې مې ایسته کوي بیا چې تاسو وغواړئ هغه تاسو دلته کولی شئ چې شو کړئ مثال په مختلفه ډیفرنټ نمونه ته غواړئ چې صرف د علی د نامه ده اور احمد د نامه ده اور دغه رقم کاهل اور سمیر د دې نامو ډیټیل دې ماته راښکاره کړي. ګوره چې څنګه اوکې پر وکړئ صرف هغه نمونه دلته دې راپورته کوي اپلوډ کوي. نو دا ګران کتونکو نن د فلټر پر برابر باندې بیان خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسو نوي یاست زما پر چینل باندې زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ لازمي وکړئ.